د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال د لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ ایران ته ولاړ. د اسلامي امارت مرستیال ویان حمدالله فطرت وایي سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر به د ایران اسلامي جمهوریت د نوي غوره شوي ولسمشر مسعود پزشکیان د لوړې په مراسمو کې ګډون وکړي. فطرت وایي په دې درې ورځني سفر کې به مولوي عبدالکبیر د لوړې په مراسمو کې د ګډون تر څنګ د هغه هیواد له یو شمېر نورو مقاماتو سره دوه اړخیزې رسمي ناستې ولري. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال محترم مولوي عبدالکبیر صاحب د یو لوړ رتبه پلاوي په مشرۍ د اسلامي جمهوري ایران پر لور په سفر روان سو. په دې درې ورځني رسمي سفر کې به د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال د ایران اسلامي جمهوریت ته نوي ټاکل شوي ولسمشر د لوړې په مراسمو کې ګډون کوي، او د دې تر څنګ به د هغه هیواد له نورو مقاماتو سره هم دوه اړخیزې لیدنې کتنې ولري. د اسلامي امارات د مرستیال ویان په خبره د رسمي سفر کې د افغانستان او ایران ترمنځ د سیاسي او اقتصادي اړیکو د لا پیاوړتیا، په هغه هیواد کې د میشتو افغان کډوالو د ستونزو په حل او د همکاریو په پراختیا باندې به هم خبرې وشي. نوموړی زیاتوي د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال به همداراز د دې رسمي سفر په جریان کې د یو شمېر نورو هیوادونو له استازو او مسؤلینو سره هم وګوري. د دې لیدنو او کتنو پر مهال به د افغانستان اسلامي امارت او ایران اسلامي جمهوریت ترمنځ د سیاسي، اقتصادي او ترانزیټي اړیکو د لا پراختیا تر څنګ په یاد هیواد کې د میشتو افغان کډوالو د ستونزو د حل او د همکاریو د پیاوړتیا په ارتباط به هم خبرې اترې وشي. د ایراني خبري سرچینو د څرګندونو له مخې سیشن با د جولای دیرشمه د تهران پر وخت د مازیګر څلور بجې د ایران نوی ولسمشر مسعود پزشکیان د ولسمشرۍ لوړه کوي. ویل کېږي چې د ولسمشرۍ په دې مراسمو کې د افغان پلاوي په ګډون له اویا د ډېرو هیوادونو چارواکي او استازي ګډون کوي، او دغه راز شپږ سوه خبریالان به دغو مراسمو ته خبري پوښښ ولري.